بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ د سی پلس پلس 15م کلاس ده. په دې کلاس کې به موږ سویچ کیس سټیټمنټ باره کې غږیږو چې موږ سره په پلس پلس کې سویچ کیس سټیټمنټ څه رول لري. نو راځو درس نه مخکې اول پیژنو چې موږ سره سویچ کیس سټیټمنټ څه ته وایي. سویچ کیس سټیټمنٹ is used when we have multiple condition and we need to perform a different action based on the condition. مطلب موږ سویچ کیس سټیټمنټ د دې لپاره استعمالو چې تر څو یو څه کو پرفارم کو، یعنی تر سره کو ډیفرنٹ مختلف اکشنونه یا عملونه based on the condition. مطلب د کنډیشن مطابق، د حالت مطابق من خپل کار تر سره کوو. صحیح ده. when we have a multiple condition and we need to execute a block of statements when a particular condition is satisfied. مطلب دا موږ څوک کچیرته موږ غواړو چې یو ایگزیکیوټ کو رن کو د یو بلاک اف سټیټمنټ. صحیح ده. یو بلاک د سټیټمنټس په یو مشخص کنډیشن په واسطه. صحیح ده چې هغه کنډیشن موږ سره څه وسي، سټیسفای وسي، مطلب چې منل شوی وي. in such case either we can use a lengthy if. مطلب د سویچ په ځای موږ if else if هم استعمالو، خو او همدارنګه موږ سویچ هم استعمالو. صحیح ده. خو د پرابلم پکې دا ده چې د lengthy if مطلب موږ سره دغه if او else if دا موږ سره لږ lengthy ده، مثلا لږ طولاني ده. صحیح ده. that becomes complex when we have several condition. مطلب د if په سټیټمنټ یا else if سټیټمنټ کې به موږ ملټیپل کنډیشن جوړو. خو په دې کې داسې نه ده. دې کې موږ صرف یو کنډیشن اخلو. صحیح ده. هغه کې بار بار موږ انټر نه کوو چې کوو. صحیح ده. خو دا سویچ کیس سټیټمنټ چې موږ سره چې دا کلین اینڈ efficient method for the handling such series. مطلب دا ده چې موږ سره دا سویچ کیس سټیټمنټ چې دا لږ کلین یا لږ صفا ده، مطلب لږ کوډ هغومره کوډ پکې نه کېږي او لږ ایزیر ده، اسانه دین اف سټیټمنټ. نو دا ټول تیوري ده. په تیوري باندې خپل سر نه خوږو. صحیح ده. دا تاسو کتلی هم شئ. نو زه به داسې چلو کوم چې زه به یو د ګروپ په تور باندې به دا زه خپل ګروپ کې شیر کوم. صحیح ده. د عمر ناصري په نامه ګروپ کې به دا شیر کوم. تاسو د هغه ځای نه دا کوډ څه کوئ، دا سلاید تاسو کتلی شئ. خو راځو څه کوو، سمپلی اسانه راځو دلته سینټکس ته. صحیح ده. چې موږ سره سویچ کیس موږ سره د سویچ کیس سټیټمنټ سینټکس څنګه ده. اول به سویچ کیورډ ولیکئ. صحیح ده. بیا به کنډیشن او بیا لاندې د دې بلاک لیکل کیږي. صحیح ده. او په دې کې موږ سره چې یو بریک استعمالیږي او بل موږ سره ډیفالټ په نامه یو کیورډ د هغه هم یوز کیږي چې دا څه معنی ورکوي. نو مطلب دا ده موږ سره خو د هر څه نه مخکې موږ سره څه ده، یو څو مهم نقطې دي په دې سویچ کیس کې چې اول دا باید په نظر کې ونیسو. چې اوله نقطه دا ده چې د ایکسپریشن used with switch case statement must be integral or enumerated. مطلب موږ په دې کې یا انټیجر ډیټا ټایپ یا اخلو. صحیح ده. عددي شکل انټری به کوو او یا انومریټډ یا ترو یا فالس. صحیح ده. انومریټډ وایي، ترو یا فالس ده. او موږ سره بل دا کیس نمبر 1 ده. صحیح ده. دا 0 نه شروع ده. نو 0 او 1 کیس بل کیس موږ سره does not allow the need to have order 1 2 or 3 or so on. مطلب په سویچ کې دا ترتیب موږ په نظر کې نه نیسو چې اول کنډیشن باید په ترتیب کې ونیسو، اول دویم دریم څلورم نه. خو حد چې د دویم نه شروع کړئ، دریم نه څلورم نه پنځم نه شپږم، د هر کنډیشن نه چې د هر کیس نه چې ته شروع کړئ. صحیح ده. نو مطلب هغه ستا پورې ډیپینډ کوي چې په کوم کنډیشن نه شروع کړئ. او بل موږ سره دا ده چې you have also use character in switch case. مطلب موږ انټیجر او کریکټر ډیټا ټایپ ویریبلز استعمالو په سویچ کیس کې. صحیح ده. سټرنګ پکې نشو یوز کولی. نو څنګه تر سره کیږي، نو راځو دلته به جمع کوو. بیا به لاندې د بل سلایډ ته راشو. صحیح ده. فلو چارټ باندې به وغږیږو. خو دغه نه مخکې صحیح ده په دې رولز باندې به ډسکس وکړو په ډیف سی پلس پلس کې. جمع کوم ډیف سی پلس پلس ته. صحیح ده. اول راځم څه کوم چې یو انټیجر اخلم. صحیح ده. په انټیجر کې به زه یو ویریبل اخلم a. صحیح ده. او دلته به یو میسج پرنټ کوم سی اوټ انټر کیس. صحیح ده. انټر کیس مطلب خپل کیس دې څه کا انټر کا او cn a. صحیح ده. او بل شروع دې ځنه کیږي چې څه کا اول موږ سره سویچ ولیکئ. صحیح ده. سویچ کیورډ او بیا ورسره کنډیشن چې ده a کنډیشن ده او بیا د سویچ باډي. صحیح ده. خو بیا د سویچ باډي کې دننه به موږ څه لرو، خپل کیسونه لرو، کیسز. د کیس مطابق به موږ سره دا باډي ایگزیکیوټ کیږي. صحیح ده. نو کیس نمبر 1 چونکې 1 موږ سره څه ده، انټیجر ده.
انټیجر ده او دلته موږ په دې رول کې مو ویل چې څه باید وسی انټیګرل وسی یا انټیجر به وسی او یا انومریټډ وسی انومریټډ یا ترو فال وسی مطلب دلته موږ انټیجر ویلیو پټ کوي شو صحیح ده او بل خبر دا ده چې کله کیس منګه ختمو نو آلته باید دا په کالم باندې ختم شي صحیح ده دې ته کالن وي کالن صحیح ده دا موږ سره په دې رول کې هم راغلی ده چې باید څه وشي په موږ سره باید کالن باید همیش د هغه دپاره یوز شي د کله چې موږ کیس څه کوو کیس سټاپ کوو نو مطلب اول سویچ کیورډ ده بیا کنډیشن ده کنډیشن نه بعد بیا دا د سویچ باډي ده په دې کې دننه موږ کیسز اخلو او دا انټیګرل کې موږ انټیجر ډیټا ټایپ اخلو صحیح ده نو راځم کیس ده بیا دې کې یو سټیټمنټ انټر کوم صحیح ده چې this is a صحیح ده this is a صحیح ده دا موږ سره څه ده a ده او لاندې ورسره بل د هر کیس د ترڅو موږ سره د هر کیس نه بعد موږ سره یو بل کیورډ یوز کیږي چې هغه ته موږ وایو بریک صحیح ده بریک څه چې دا چې بریک موږ سره څه کار کوي بریک صحیح ده بریک موږ سره دا کار کوي چې کله موږ سره دا کنډیشن ختم شو دا مطلب دا کنډیشن موږ سره سرټیفای شو دا کیس ما انټر ک او دا باډي ایگزیکیوټ شو نو لاندې چې کله موږ بل کیس جوړو صحیح ده لکه کیس نمبر 2 چې زه بل کیس جوړوم او مطلب یو دلته ورکوم میسج ورکوم چې this is b او دلته راځم بیا بریک اخلم بریک نو دا بریک مطلب دا ده چې دا د دې ځای نه دغه کله چې موږ سره دا کنډیشن صحیح شو نو دا ایگزیکیوټ کړه د ون په تور باندې کله چې زه په کنسول آوټپوټ باندې ون څه کوم انټر کوم نو دا به ایگزیکیوټ شي ځکه دغه سټیټمنټ د دې ون په تور د ون باندې ډیپند کوي او دا ون د دې کنډیشن باندې ډیپند کوي او دا چې دا کنډیشن بیا دلته د دې سین باندې ډیپند کوي او بیا د سین موږ سره راځي د ا ډیټا ټایپ د صحیح ده د انټیجر ډیټا ټایپ ته او د ا ویریبل باندې ډیپند کوي صحیح نو دا یو بل سره تړل شوی دی مطلب کچې ته بیا دا دوه پریس کوم نه دا دوه به راشي دلته په ا کې کنډیشن کې به چک شي سویچ کې اخسر شوی دا صحیح ده او دلته ما انټر کړی دا او دلته به څه شي دلته به د ا ویریبل شکل بدلته څه شي او میموري جوړه کی یا په بل صورت منګه د بره نه ټاپ نه کارا شو د ټاپ نه لاندې باټم ته راشو مطلب ا ویریبل ده ا ویریبل ته ما څه کړی ډاینامیکلی مطلب کنسول آوټپوټ باندې انټر کړی ده او دلته په دې کنډیشن کې راځي دا کنډیشن کچیرته مطلب دلته زه دوه ورکم صحیح ده دلته ما دوه ورکړه دلته کله ما دوه ورکړه راځي نو دا باډي به موږ سره ایگزیکیوټ کیږي بیا به بریک شي صحیح ده بریک مطلب لاندې دا کم کوډ چې دا پرې ده دینه ووزه صحیح ده نو زه راځم دا څنګه کیږي زه دا کمپایل کوم دلته موږ سره څه ده چونکې موږ سره سویچ ده سویچ باندې مې سیف کړه فولډر ښه زه راځم دا کمپایل کوم نو څه وایي انټر کیس که چېرته زه ګوره زه 1 ورکوم 1 صحیح ده تر اوسه مې انټر نه ده وهلی نو دا 1 راځي دلته ما انټر که 1 او دا 1 راځي د ا کې سټور کیږي صحیح ده او دا چونکې انټیجر ډیټا ټایپ ده نو دا 1 په انټیجر ډیټا ټایپ کې سټور شو راځي دلته د کیسونه چک کوي نو دا 1 د کم کې سره برابر ده نو دغه اول سره کنه د یو سره ځکه ما 1 انټر کړی 1 نو راځي دا this is a به دا برته پرنټ کې دلته موږ سره بریک د بریک له وجې به دا لاندې سټیټمنټ به څه کې بریک به کې خط لري به کې صحیح ده بریک مطلب چې دا څوک دا لاندې په نظر کې منیسه نو چونکې 1 ده نو دا کم کنډیشن مطلب دا چې دا کیس د کم کنډیشن سره مطلب سو وسی ایکول وسی مساوي وسی نو اماغه کنډیشن مطابق په مسره کوډ رن کیږي چې زه دا انټر کوم نو ما سره به this is a راشي صحیح ده نو this is a او کچې ته زه بیا دا کمپایل کوم صحیح ده دوباره کمپایل کوم دلته مې دوباره کمپایل کچې ته زه دلته دوه پریس کوم نو دا اول سکیپ کیږي دویم کنډیشن به موږ سره صحیح شي صحیح ده نو زه دا انټر کوم چې وایي چې this is b نو دغه دوه کنډیشن ما په دې نظر کې واخیستل او بل دلته موږ ویلې چې دلته څه وسي انومریټډ ویلیو هم اخلي مطلب ټرو اور فالس څنګه اخلي مطلب که دلته زه راشم څه وکړم دا ټرو فالس موږ په بولین ډیټا ټایپ کې اخلو صحیح ده بولین او دا ا دا به هم ا کوم صحیح ده کم آن ا او دلته به دا کیس به څه کوم چې ټرو به کوم دا به موږ ځان سره ټرو کوم صحیح ده او دلته به ولیکم چې this is true
this is true او this is false او دا به false کوم false صحیح ده نو راځي دلته زه څه کوم زه دا یو دفعه کمپایل کوم بول بي موږ سره ال موږ سره وړوکی ده ښه چې وایي انټر کیس که چېرته موږ په ټرو فالس لپاره 1 او 0 په نظر کې نیولي چې کله موږ سره ټرو شي نو مطلب 1 او که فالس شي 0 نو زه راځم دلته 1 انټر کوم 1 موږ سره د ټرو دپاره ده صحیح ده نو دا 1 چې ټرو ده نو راځي ګوري ټرو چې کوي کوم هلته ټرو ده چې ټرو موږ سره پیدا شي نو هغه باډي به موږ سره اکزیکیوټ کېږي نو چونکې دا اولنی موږ سره ټرو ده دویم فالس ده نو ما 1 انټر کړی 1 مطلب اټ مینس په کوډ په ژبه کې موږ سره 1 مطلب ټرو نو زه کله چې دا انټر کړم نو وایي چې this is true صحیح ده مطلب دا باډي اکزیکیوټ کړه او که چېرته زه بیا زه دا کمپایل کړم او دلته زه 2 ولیکم صحیح ده 2 نه سوري 2 0 مطلب فالس کنه چې زه انټر کړم نو this is false نو 0 1 مطلب تاسو ښه پوه شوي یاستئ چې 0 موږ سره د فالس لپاره د کوډ په ژبه او 1 موږ سره چې د ټرو په ژبه ده د ټرو معنا ورکوي په کوډ په ژبه کې یو بل موږ سره ده یو بل کیورډ ده موږ سره صحیح ده چې هغه موږ سره څه ده ډیفالټ ده بریک موږ ویلې او بل موږ سره یو ډیفالټ ده ډیفالټ موږ سره څه کار کوي دا خو موږ سره هماغه څه هغه و که نه بریک سټیټمنټ باره کې مې ورته ویلې او بل دا تیوري د تیوري باندې سړي زړه په تنګېږي نو دا ښه ده چې ما درته تشریح کړه نو د لیکلو په شکل نه د تشریح شکل ښه راځي زما په نظر بل یو مهم څیز موږ سره ډیفالټ کیورډ ده چې دا ډیفالټ چیز دپاره استعمالیږي ډیفالټ موږ سره د دې لپاره استعمالیږي چې وایي سویچ سټیټمنټ کین هاف ان آپشنل ډیفالټ مطلب یو آپشنل ډیفالټ کیس لري چې وچ مست اپیر at the end of the switch مطلب دا د موږ سره د ایلس په نامه چې موږ سره ایلس کیورډ و هغسې کار ترسره کوي چې هغه په اف یا ایلس اف کې به موږ سره ایلس سټیټمنټ و صحیح ده که نه نو دغسې موږ سره د سویچ دپاره څه ده ډیفالټ ده چې هغه باید at the end of switch د سویچ سټیټمنټ په اخره کې باید وشي د ډیفالټ کیس کن بی یوزډ دا موږ سره کې استعمالیږي فار د پرفارمینګ د ترسره کولو ټاسک وین نن of case is true مطلب دا موږ سره هغه وخت کې کار ترسره کوي چې کله موږ سره یو کنډیشن هم د قابل قبول نشي نو نو بریک از needed in the default case مطلب دا ده چې کله مطلب د اولینی سټیټمنټ که چېرته موږ سره دا هم صحیح نه شو او دا هم صحیح نه شو نو لاندې راځي ډیفالټ صحیح ده ډیفالټ کې څه کېږي ډیفالټ کې سی آوټ مطلب زه یو دفعه کوم چې invalid صحیح ده invalid input مطلب دا ده چې تاسو که غلط